دې لپاره سره راټول سوي یو، موږ تاسو اسلامي ملکونه یو. زموږ ته په اسلامي ملک فلسطین کې څه حال شروع ده؟ موږ ته باید د یو بل د بل په در باندې ودرېږو. ما د دې لپاره تاسو سره راټول کړي یاست چې یو بل ته باید کومک سره ورکړو، لاس سره ورکړو، تر څو د کفر په مقابل کې سره یو سو. بعد د یو ستر طاقت په حیث باندې ورته ودرېږو ټوله. اپار چې دي چې هر څه کوي هغه ټول سره یو دي. همدا اوس چې پر مسلمانانو باندې په فلسطین کې کوم حالات روان کړی ده، دا امریکا، اروپا او څه کفري ملکونه چې دا ټول سره ورته یو دي او پر مسلمانانو دغه حال شوی ده. موږ تاسو اسلامي ملکونه یو، راسئ موږ ته یو د هغو په شان سره یو سو او دوی ته ټول د یو سپر طاقت په شان ودرېږو تر څو فلسطین خلک وژغورو. اړې بابا زموږ باندې خپل باندې کالدار حساب وکړي، زموږ باندې په خلکو څه کار لري. زما باندې خپل باندې حکومت د بل په لاس کې دی. زموږ باندې به تا ته هېڅ کومک نشي کولی. همچنان موږ هم نشو کولی، ځکه چې که چیرې موږ دغه غزې د مسلمانانو سره مرسته وکړو، امریکا او نور کفري هېوادونه له موږ څخه تیل نه رانیسي او زموږ ټول اقتصاد چې په دغه تیلو او په دغه اقتصاد ولاړ ده. نو موږ دا نشو کولی چې دوی سره مرسته وکړو. و همدارنګه موږ هم د دوی سره کومک نشو کولی، ځکه چې صرف چې موږ خپله سره یو سو او اقتصاد سره برابر کړو او خپل په منځ کې یووالي سره راولو، نور نه موږ د چا سره کومک کولی سو، نه موږ آماده یو چې چا سره کومک وکړو. زه د مسلمانانو هر خدمت په سر سترګو ولاړ یم، هغه که ځاني یا که مالي.